لا مرمر واحد. بلي ولا نواة جان. ما موبيلني سير ما ولدي ترمي عشيك شو تاباندي ما شاء الله. إذا خلصت أصلا ديرة منكو أها بيو نظر مي خواه شوي ما شاء الله. دمرا ما شرمي غبي شرما واي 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 دا خاصار تا توسوسي در كي گنا خبر واورا ما نوم زیاد شرمیږي لیک خره په شان دي خوان دي پاپا نش من نه منم پاپا نش من نه منم دا پاپا نش من نه منم مدريګا کنه زه تا له وسه مدريګا خره په شان دي دغه خونه دي ولي دي په دي غاخونو زار شم او چپی چپی سترګي دي لیک خو ماري سترګي وران بدر تو غرم دونه غړي وړي میز ددي واري مرمر چې په دې خپل خبرو به دا غړي وړي ماز ددي ما خپل بند پرې دا او